غلط ده ته شرمېږم نه چې ته د کور غلا کې نو مورې نو په کار او تاسو په اړه کې نو څوک د روپې مخ نه شلی دي نو چې دا غلا نه کوم نو سبا کوم به غلط ده ستومره وایو کور ته پیسې راوړي نو یو ته چې د کور راوړي مورې تلک صبر وکا چې مال خوده پاک یو خزانه په ګوتو راکې کنه نو ستاده ټولي ګلې به زه ختم کوم هاي هاي ګرنیټا چې ستاده سوچ کنه نو مشکله ده کوزه ستاده لاس یو روپې هم چیرته وینم مورې روپې دو سره بیا ګورو خپل خال زما په دې خېټه کې منګه کنده سې ټوپونه وای حاله دا ګی راکا چې ځان له پیسو واخلم یاره نن سبا د یګو په غلام سن کیږي په دې په ځای خو د چرګانو د غلا کاروبار ته لاس اچول غواړي چې دا خېټه وبکې مړه ساتو کنه دا خورنګ دې واو اسنه چې چرته سرو زوري زماله وا بچو دا لاس خو په هسته ښکار کنه نو زماله کوم د خلک ته یې نه څنګه یې په دې خبره شته دا په ما وې دا ځان وې دا څنګه غره زکو ته درې غا ده خو به زو سپخ شم نو کراکم یې ویراوال ولیکي څنګه وخت غوته نه دي دما اوس دغه ګونه کولاو شو له کومه نو ما په خیال جوړل ته پیریان دي نه خل لکې د ریزین خپل واسه نن دې را پیار ما ماغان په والو شین کې ای دا په دې سچل شو زه ما نه نن می پیله د امر سپکو مورې شبر وټه را لاله سوا دا هغه په پیسو زما کارونه شو خباشه چې بلې خلکو نن څه چلو شو چې دا غټ پټ غړنی پر د مخ کاری مورې یو خدای پاکا زه خو څه پورې چا د ښکاری دم چې دا اوس را باندې سکندر را پری وته چې دا خلک ملې نه دا تیرې کې مې ما پیدا شوې مورې زه ډېر وختې نه دلته ما خو تا ته مخکارې دم هله پیر بابا را ورسي چې دا لیک چیرته غېب شو زما په خیال دی ګنیټ مال د دماغ ختم کړی دی ځکه ټیک کار نه کوي اثر خړلې خو به چیرته ورانو پسې ګرځي ما ویلې کو دلته جمال چوری پکا باڑو پڑی مانو پچپلو پوسپنو خرس کی مالی چو ماما لس روپو مالی چرا کا ہوڑی را کا نوک گرانی ہے آڑی را کا ماما گرانی ہے بچے گیس گران دے چیز گران ہے نا اوڑا گران دے مونگ سوکو مونگ غریبی دے ماری جوڑوں میں بھی پتہ نہ لگی یار دسو جا رہا یار دسو کی خوری
جوړي پیریان دي مالو چې ما غونډ اورز بلګي دلته به مالو جوړي پته به نه لګي پیریان خوري کسي حساب د دین خپي او باسه خایاږي یارا گرنیٹا آزور اور بدماش رانا پزور مکنی ولی دس را اس سو کم سور سرو کی سخویا ما چلا سر والا خور کا یارا خو گرنیٹا تم دیر عجیبا سڑی کو غلا ما سر خورا ولی شوی نو ما بتا نا مشورا وستا وی دس خزا کور سڑی سو چی سر والا نشی خورا ولی بڑا ما نا خود سو پزور مکنی سی چی ما تی در لپا ولال دا سرمن وی نستا نو تو بیا ویا گرنیٹا نستا سو زمک کم دا چی تاسو نبی سو پزور واخلی تو اس مال لاسه خشن مشوره دا کا چې دې زوره ور بدماش د سپچل طریقه د ازمه کرا اهلا سکم نو مالیا دا کار نه لزه کولې شم خو زما یو شرط دی چې په ما به سر کله چرک خوري ورنه دا چرک ستوي کو دا کار دی را له وکو نو یو سر کله ګډ بدمانی وخرم دا غرانی الګرا کم شاه ته خو برابر نه ګډ خوري خو دې ګرانې ته نه ګوري اسې نه چې بیا باغ ازمه کې دې ګډ بل نه خلاصيږي ګرنه دا تر بل نه خلاص وسه خو دا راته وایي چې دا کار به له کله کې السلام علیکم زورور بدماش وعلیکم السلام کامرانیا دا تا ته ما ویلی نو چې بیا دې پټی په طرف پیننم دا ته بیا څنګه په دې طرف رالی زورور بدماش نه دا ته داسې بدماش راغلی چې ته به اوس دی به دې خپل ازمکه باندې گرنیٹا ولی زه تا ته بدماش نه ښکارم سو چې داسې غړی دې را باندې راویسته څه له را باندې کوې چې اوس دې په دې خپو یو دوه ډزه ولیما زورور بدماش لږه ګزاره کوه زمونږ ډېره غریبي ده چې غریبي دي دغه نو بیا د زورورو سره ډغرې مه وهه ګینې سر به وخورې زورور بدماش یو سوال درنه وکړم گرنیٹا دوه غوکه خو ګویا چې داسې ډېر غیر اخلاقي نه یي زورور بدماش تاسو د دې د ازمکه ولې ګیره کړې ده گرنیٹا دا خود د نیکه زما د نیکه نه په ډیر شو په غستی وا خو انتقال ور پسې نه وکړې نو ما اوس د دې نه واپس په 300 روپۍ واغستا کمانی چې دا زما کته به د باندې په 300 روپۍ خرڅه کړې ده نو بیا لا جلا پر یاد ولې کې چې دا د زما نه په زور نه ولې ده قمقلا نه دا د 300 روپۍ زما کړه دا خود له کونو روپۍ زما کړه دا 300 روپۍ خود ما لا ستارامې ته د بار راکړې دي او کنه کمانی زما خودي خبره ته اړو پام نو چې دا خود بلا روپۍ زما کړه زورا ورا ولې ته بستر ګولند سه چې تا نه نه دونه قیمتي زما کسر په 300 روپۍ ګیره کړی دا ګرنیټا چې دې ما سره د حساب کتاب نه کوي نو ته څوک چې د حسابونه راسکې زه دا زمال ګره ما او چې زه در سره د حسابونه نه کوم نو څوک به در سره کوي ګرنیټا کو ته خپل سر خیر دی غالي نو ساره پاره پیدا پدې کې چې دې زینه پایا کې لال شي او کو زه لال نشم نو ته به چا څوک زبر دا سر خور کوم گرنیٹا شاباش دغه څه تکړه چا او دا زوره ور خبر خبر کا کمانی ته به زما کمال ویني رنګا چې ته د دې ټوکی پوکی باخ کې شرطه خراب شوې ظالم اچا زه کې خودي ګوت له میرا شه کې دا زوره ور بد ما شوې دل ته جون دی خخ کې کمانی هغه گرنیټ خورانه د خپل فو بچ کو خو تا برانه سوق بچ کې